الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب وقال في مقام آخر والذين أوتوا العلم درجات صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. جناب صدر جلسہ شیخ القرآن والحدیث استاذ العلماء او دے جلسے او دے علاقے دے علماء و روح رواں ڈاکٹر حضرت مولانا عبدالستار مروت صاحب، علماء کرام او دماد دورہ صغرا علمی ہم سفر مرگرو او دے علاقے مشران زوانان نیکو مسلمانان ورونو دانن دلتا چه دا کم پروگرام جوڑ دا دیوڑے دورے مشکات شریف آخرانی حدیث اختتامی درس حضرت شیخ سے بور کو رونو صرف دے طلباؤ تا دا مبارک بادی نور کو دا دستاز و طول اہل علاقہ و بالخصوص دے جماعت گرد و پیش او دے جماعت خدمت کو ان کی معاونین دے طول مسلمانانو تزدانن مبارک باد ورکو چی اللہ پاک پدیز ہے کہ دمر لوی عظیم کارو آغست وڑا دورہ دے مارونو دا معمولی کتابون نہیں ہدایہ بویو ہدایہ شفا اور دارنگ مشکاتیں اور نور گن شمیر کتابون پدے کے حضرت شیخ سے پدے مختصر وقت کے پڑھاؤ کرو دا سے مثال لری پا دمرا مختصر وقت کے پڑھاؤ کول زبا پا سادہ الفاظوں کے دا ہوئے ملکہ سمندر پا گزے کے بن کے واقعتاً حضرت شیخ صاحب دمرا مصروفیات و سارا حضرت شیخ صاحب پا دو مدرسوں کے شیخ الحدیث تا او التا طلباء اور تناسدی او دے بخاری شریف او دے لوئے دور
ګوره د غټو غټو کتابونو درس ورکوي او بیا دې ځای نه سهار ځي او بیا چې راځي د دوه مدارسو درس وکړي بیا راځي دلته دوره صغرا ته کښېني حضرت شیخ صاحب دا دوه نیمې درې میاشتې مسلسل او د ده زندګي تر یوه حده پورې ما ته معلومه ده با مشقت زندګي دلته څوک وایي حضرت مونږ خواته به راځې اوله ورځ چا ټلیفون ورته کوه بار بار حضرت شیخ ویل یاره زه څه وکړمه اوس هلته مې دوره روانه ده او هلته جمعې ورځ ده نو تاسو یقین وساتو ما حضرت شیخ صاحب ته دا د ناست ده ما ورته ویل حضرت ستاسو دومره مصروفیات دي خیر ده دا دومره ټینشن ما خله چېرته نشي رسېدلی وی نشم تللی خیر ده ما معذرت قبول کړه نو د بارونو دا یو ډېر ښکلی محفل ده دا یو علمی خبر روانی دی او دا دی اللہ پا مونږ تاسو باندې احسان دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مدینه منوره نه دا د علماء او دا د حدیثو یو چرچه روانه شي نبی علیہ الصلوۃ والسلام اهل مدینه ته فرمایي او اهل مدینه تاسو ته لره لره نه خلق راضی دلته او ګوره د هغې به خیال ساتئ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اهل مدینه خلکو ته په هغه وخت باندې دا پیغام ورکړی او رسول الله چې ماله به وروستو دلته به خلک راځي د دنیا ګوټ ګوټ نه احادیث به زده کوي دین به زده کوي ګوره یاد وساتئ د هغې به خیال ساتئ نبی صاحب اهل مدینه ته وایي اهل مدینه منوره د علم منبع وا او بیا د مدینه منوره نه ګرد و پیش دا د قرآن او د حدیث دا علوم دا چینه منتقل شوللې لاړې بغداد ته سمرقند بخارا او دارنګې بیا د ستاسو موږ دارالعلوم دیوبند او الحمدلله زه دا ډېر په فخر سره دا خبره کوم چې الحمدلله نن په عالمي دنیا کې که د قرآن او د حدیث او د علم دین واضح او کلاو سمندر په شکل کې چینه روانې دي الحمدلله آپ پاکستان کې دي او په پاکستان کې بالخصوص په خیبر پختونخوا کې دي یو صرف د موږ اکوړه خټک په دیوبند شانې باندې یادېږي څومره لوی خبره ده او بیا په خیبر پختونخوا کې په کلي کلي باندې او په علاقې باندې ګرځه تا ته به داسې نمایان شخصیات د قرآن او د حدیث د علما درته میلاویږي چې یقین وساتئ چې هغوی سره کښېنئ او په هغوی باندې قرآن او حدیث په مجلسونو کې ناسته وکړي ته به وایې چې د دې خلکو سره زه ناست وایم دارالعلوم دیوبند حضرت شاہ عبدالغنی رحمت اللہ علیہ سو وقتی وفات شو حضرت قاسم نانوتی رحمت اللہ علیہ دا چھتا والی مسجد کے ہو پدو ہمارے دا گرمی ٹیم دا طالبان را روان دی او بشترے پوگا کڑی دی او جامع راخستی دی منگا حضرت شیخ وفات سا پیغو اخبانی دی حدیث و دا سی عامی چرچے نوے کہ لکا الحمدللہ نن وقت کی دی نو سو وقتی چه تیره دن نو پاگ جمعات دا چکتا والی مسجد حضرت قاسم نانوتی صاحب بدو آبانی سادہ جامع اچھولی دی او بڑا یو ضعیف شکل کے دا کمزور بدن مانے دا نو اگر طالبان ران اوبر اوباسی حضرت پخبر بانے لگیا دا اوبر تر اوباسی طالبان تا طالبان زور تا ہوئی میاں بڑے میاں جلدی نکال جلدی سے نکال دو دا ندی خبر چی قاسم نانوتی دا حضرت اوبر تر اوباسی طالبان سوک لام دی سوک جامعی دی نو حضرت اگر طالبان تا ہوئی وی ولی چیر تروانے وی جی منگ حضرت شیخ وفات سا او اس منگ دلتا خو سبق منگ دے حدیث و اس چی شیخ شتن رسول کو سارا نو منگ گرزو کا چیر تا منگ تبل استاذ ملاوشی حضرت انتا فرمائی مانی سبق نو آئے دوی وی جی ولی نکلو وی کردرنا اوی دا خیالو که چرتا دی جماعت مولو که مولانا چرتا با آخیرانی صورتونا ورتزدوی شروط الصلاة و خلاصیہ قیدیانی ورتزدوی او دا پا من بانے دا خیال لکه چرتا شروط الصلاة بسی گرزیگی او من خود احادیث و کتابونا بخاری و ترمیزی و مسلم و ابو داود پدے پسی گرزیگی سارا وی بڑے میاں کیوں
پڑھاو کا نو هغه طالبانو په خپل منځ کې هلکاني که نه مزاح کوي کتابونه ورته راواخیستل وایي حضرت شروع کا حضرت ورته لګیا شو څو وخت چې په حدیثو باندې بحث شروع کړو طالبان حیران پاتې شو اوهو دا خو بڑے میاں کمال کی پا احادیث بانے کم انداز سارا بحث کی سو وقت سبق بن کر نو طالبان حضرت نے فرمائی حضرت یا تو آپ شاہ عبدالغنی لگتے ہیں یا شاہ عبدالغنی جیسے حضرت یا تو شاہ عبدالغنی پخپلا میں ترجمندائش ہے او یا تو شاہ عبدالغنی کو دے لگے گے حضرت شاہ عبدالغنی شاہ گیرہ کو چکم باس کاؤ پا کم انداز سارا پا حدیث بانے باس کاؤ دمارونو دا دے قرآن و دے حدیث دے احادیث و چرچے دے اغزائن روان شوئے الحمدللہ نن مونگ دے ستاسو پدے وطن کے یو چرتا میں کتاب کے کہا تھا اس نامل مانویر رشی غالباً حضرت مولانا عبدالحق صاحب رحمہ اللہ یاد دب متعلقین پا حوالے سر خبرہ میں قتل پا کتاب کی وہ دارو میں دیوبند چکل زنانا مانا دارو میں دیوبند کے پتک وحبانے اگر داخلے بندے ہوئے ناظم ہوئے لمن صبر شاگردان اخل محدود دیوبند بستی ہوا او پا اگے کے بعد طالب علمان ہوتا صرف ہی صرف اگر قرون و وظیفے پا انداز سر لڑے راتر مزید اضافی طالبان ببیان داخل آگے حضرت مبارک کے راضی وہ عزت جس وقت الطلان داخلہ بند ہوا وہ عزت دیر زیاد پریشان شو میں دا بس کہوں وہ پدے وہ ہمارے یو طالب علم و غالباً دے سندھ کا دے بنگال یو طالب علم پا حوالے سے رہی کرے وہ اغمات ہوئے وہ اتخا پکے گا ما خیر دا ما داخلہ شوئے دا ما تو چکمہ ڈوڑے ملاوی دی نیمہ بدا ستاوی زمان ڈوڑے و نیمہ بدا زوائی وہ حضرت پکل ذکر کہاں وہ انہوں اللہ جل شانوں کم خدمات دے مانا اخلی وہ زوان چھے دے ما شرف دے ثواب کی اگر طالب علم چھے دن بجھندائی اور کمر بے سارا دے ما شرف برابر کے شریک تا ذکر ما شبق ویلے دے اگر طالب علم پا برکت سارا اگر بخبل ڈوڑے نہیں مکڑے ہو نہیں بے ماتی خیوانے مباجز اخبل اخبر لے ہو نو دا طالب علمان چھے دانن سبقو نوائی اونن دا علماء جوڑ شوی دی حضرت شیخ دا حضرت مفتی صاحب نور علماء کرام گھر تشریف فرما دی الحمدللہ من اللہ جل شانو لدونا لوی خدمات اخلی دوی پکوم مدرسوں کے پکوم ترسگاہانوں کی سبقو نویلی دی پدے کہ دی عام مسلمانانو تعاون و امداد شامل ہو عام مسلمانانو حوصلہ افزائی و عملی خدمات پکے شامل ہو نن اغا خلق اغم پا ثواب کے شریک دی درس حدیث اخیرانہ حضرت شیخ صاحب ورک لیکن دمرانوی عظیم مجمع ناستارا او دے قرآن او دے حدیث پا بارے کے خبر کی گی اگا خلقم پا ثواب کے برابر کی شریک دی نو دیو جن دے ماروں گزارش ملادر تکاو جدا دے منتاسو دے پارے یو لوی خوشحالی دا دیر لوی سخت خوشحالی تحدیث بن نعمت پر طور بانے دا خبر ذکر کون شاید دیر چرتا میں ذکر کرے نوی دا سے یو نی ملگری سار کا ساتھی دا سے خبر چرتا اسے شوی مدینہ منوری کی مسجد ریاض الجنت کے ماخام پہ نو علتا خرشوی لمازر ٹیم آزانو نوشو نو دا خلق زیون نیولی ریاض الجنت کے نو صدا سے اولانو میں نے یا اللہ مو خودی کیر شوالا ہے اس دا ریاض الجنت تو خل مانزتا مردے شوق کی گی اللہ پدیر رہی کی چل موزم آدھا کو مولگا ناشتا وشیاؤ کے چلتا یو سورکاتون نوافر و مقامل آنشو نو دا مدینہ جامعہ علکان و طالب علمان ابوی سر بخاری شریف کتاب ہوا دا سناستی نوزیو اوپی لیدنم چی دا خصوص مولا صاحب دا پگڑے پا سارا را و سادا سرائی دا مولا صاحب دا اوگورا دا وسولان دا پدری نپوئی گی چی چاہتا با دیکھوار کم یا بسور کم زانتا وزان زائی پیدا کما ما توئی پا عربی کے وہ تلک سے انتظاروں کا سو وقتی جب ادری گی منگ داسو کا سمرگری منگ زانور تنگوتا تا زائی در کوتا دے زائی نظامان ما الحمدللہ خدای بندو بستے ہوگا اگو خود المنزل آباد کافی انتظار ہوئی سوالتی چل موز اداش اگا حضرات ماتا ظاہر آکر موقع راکنا للموز میں دوی سر ادا کر چکل المنظور اداش عبادت کافی موقعی سر نو اگا علکان دا سے مخماتا روانا مدوی حضرت تکم زائے میں زد پاکستان او
او د پښتونخوا د دغه علاقې مې ورته یادې کړې هغه ډېر زیات خوشحاله شو بیا ما ته وویل موږ تا سره لږ یو څو خبرې کوو اجازه ته ما بلکل خبرې کوو ما ته خو عربي داسې فصیحه نه راځي وایي خیر موږ پوهېږو نو سره لګیا شو خبره یې شروع کړه بیا ما ته وایي ته خو ملا لګېږې ما داسې ملا خو نه یم خو په مدرسې کې ګرځو سره ما تاسو ته څه وایو ستاسو خو عرب علما یې کله داسې یوه پوښتنه وکړې موږ ته خو دومره مهارت نشته ده نو هغه وایي حضرت موږ یو ډېر لوی خواهش ده وایي تاسو حدیث چېرته ویلی دی ما چې حدیث اوس ما اوس خو پکې راغلی ما حدیث خو ما خپل استاد شیخ شهید شیخ حسن شهید رحمه الله نه ویلی دی وی ترجمه او تفسیر ویلی چا نه ویلی دی ما خپل والد محترم نه مې ویلی دی خپل والد سره تذکره مې ورته وکړه وی حضرت د حدیثو په حوالې سره موږ اورېدلي دي د هندوستان او د پاکستان او د افغانستان د علماو سره قوي سند دي په احادیثو په حوالې سره نو دا حدیث سند به موږ ته تاسو ته اجازه منتقل را به نه کوي یاره تاسو یقین وساتئ دا منبر دا ډېر ذمهوار ځای دی وروڼو دا باندې سړی داسې اخوا دېخوا اپلتې نشي ویشتلی دومره سخت عجیبه انداز کړم لکه سړی دلگیر غونډې کې ما زه څه درته ووایم یو طرف ته رسول الله روضه ده او بل طرف ته دومره مقدس ځای کې ده او بل طرف ته د ما غوندې اجمي د علم د حدیثو نه ډېر نابلد البته یو نسبت مې شته ده د خپلو د شیوخو سره د خپلو استادانو سره لیکن په نورو په حوالو سره زه یو ډېر نابلد او ناواقف یم وایي خیر ده دا موږ ته ډېر قبوله ده او وایي بیا څوک د سند خبره شروع شوه په د بخاري شریف کتاب خلاص کړ لږ عبارتونه مو سره وویلې او هغې نه پس ما وویل سند که لږ تاسو ولیکئ سره نو څوک د لیکل شروع شو ما خو عربي فصیحه نه ده وایي خیر ده تاسو ورته وایئ او موږ به خپله تصحیح کوو سره یاره هغه سند چې د هغوی څومره ونیو د حدیثو د سند ته او د پاکستان او د خیبر پختونخوا مسلمانانو دا مدرسې او دا اکابر شیوخ علما دا مفتیان اعظام چې دا نن تاسو موږ ته فی سبیل الله الله دین او د الله کلام او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث مبارکه ښایي یقین ساتو په داسې وخت باندې به تا ته قدر پیدا شي ما یا الله دې خلکو ته وګورئ او چې څوک د حدیث اجازه وایي موږ به سبا بیا راځو موږ سره نور ملګري دي ما حضرت تاسو ته پته نشته ده چې په ما پړه باندې او دا یقین سره وایم چې په یو وخت باندې زه څومره پریشان شوم ما یا الله موږ دا په څه امتحان کې راغلو خو ما کې نه وي دا هلکان دي او د دوی بار بار دومره سخت اصرار نه بعد چې زه په دې باندې پوهېدلم چې دا هلکان سخت خفه کېږي او کیدای شي صاحب روضه هم خفه شي بالکل په دغه وجې باندې ما یا الله خدای په کوم امتحان کې راغلو نه دې معلوم دا د الله ډېر لوی عظیم احسان ده چې موږ او تاسو ته داسې علما داسې مشایخ الله راکړي دي چې هغه موږ او تاسو ته د قرآن او د حدیث دا لګیا دي او بیانوي او مسلسل د طلباء جمع غفیر په هغې پسې طلباء جمع غفیر پسې روان دي څومره لوی خبره ده علماء په دین کې مصروفیت دي حضرت امام ابو یوسف رحمت الله علیه زنکدن حالت ده حضرت امام ابو یوسف زنکدن حالت ده یو علما راغله او په دغه وخت باندې علمي مسله ورسره شروع کړه وایي حضرت د شیطان چې ولي جمرات دا ماشیه افضل لک راکبا افضل یعنی سړی پیدا ولیداب افضل ده او کنه په سورلی باندې په هغه زمانه کې اوښان او اسونه په هغې باندې ناست دی هغه شیطان ولیدا بهتره ده حضرت امام ابو یوسف رحمت الله علیه څه ورته فرمایي امام ابو یوسف ورته فرمایي زنکدن حالت دی ګوره فرمایي وایي په کوم هغه رمی نه بعده دعا شته هلته ماشیان افضل ده او چې کومه نه بعده دعا نشته ده لکه آخرنۍ جمره هغې نه بعده دعا نشته ده نو هغه راکبا افضل ده څومره عجیبه مسله یې په داسې وخت باندې چې په زنکدن په حالت باندې ده څومره عجیبه مسله یې چیړ کړه ده امت ته یې ورسوله امام ابو یوسف رحمت الله علیه د هارون رشید په زمانه کې قاضي القضات حضرت امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ تا ہارون رشید باچہ پہلے زمانے کے خبر سے چھے امام محمد تا اللہ اچھتا ہے رکھوڑ کرائی دا حضرت امام محمد رحمت اللہ علیہ دا امام ابو یوسف شاگردی کہہ رہا تھا
دا دواړه د امام ابو حنیفه صاحب شاګردان دي. خو څه وخت حضرت امام اعظم صاحب د دنیا نه رخصت شو، د امام محمد حضرت امام یوسف صاحب سره څه وخت تیر او حضرت امام شافعي صاحب د امام محمد سره تیر. امام شافعي د امام محمد شاګرد ده. نو په دغه وخت باندې حضرت امام محمد هارون رشید ویل امام یوسف صاحب ته و امام محمد راواله سبب مجلس ته خامخا امام محمد راولوي او امام محمد ته الله کوم علم ورکړی او په عربیت کې کوم فصیح اللسان دی، زبردست فصیح اللسان.